دغه ډیګرام چې تاسو ګورئ زموږ سره درونی روغتیا او روانی ناروغي ترمنځ تخپل منځي اړیکه په پیژندنه پی کې مرسته کوي ډیری وخت کله چې موږ د دې موضوع په اړه کومه ځبه کارول ابهام ډکوي د څه وخت هم, هم چې درونی روغتیا په اړه خبرې کوو خو په حقیقت کې څوک نه په هیګي چې د سپه اړه غږیګو چې د شي درونی روغتیا یو مسأله پیو دوه کلن مشوم یا یو اولس کلن ذهني ناروغ کې پیدا شي یا هم پیو بشپارس کلن پی لیکي چې ډار او سترابې دمر زیات وي جهته خوندې تتلای نه شي یا د موضوع ممکن پیوشل کلن حاصل کی هم پیدا شي سده ټولنیست تشويش او وسوسه لامل ټول رس پکور کی وي نو اډینه ده چې د رواني روغتیا د مختلفو بودونه په اړه او هم د رنگه د هغه سپه اړه چې خبرې کوو پوښشو کومک د هر سپه اړه چې خبرې کوو نه شو او سم جواب ادبیتونه کارو نو زموږ په څنګه اغیزمنه درملنه وکړو د دې مثال سره د تا څخه یو کټګوري وی نه چې وایي نه خپګان نستونه او نه هم اختلال د ځکه چې موږ ډیر وخت د خپل ملګرو کورنۍ ټول کیوالو همکارانو د تفریه یا حتی خوب وخت د سلور وشتات د دورې په نورو بوختیاو کې تیرو همدا ده چې فکر او مغز مفالیت کوي او لخ افغانیا تشویش لريو کومه هر څمره بوختیو له ذهني او رواني ناروغي په امن کېو لبلوري مکتول هر ورځ په یو نه یو ډول ذهني پرشانی تجربه کوي او مغز مراته وایي چې په خپل په چابرিয়াল کې ستونزې لري او د مغز دګنال دا هم راتوي چې با چکه په ریال سره ځان ایار کړو او شتستونز حل کړو تر سو ساله ما او لخ افغان خلیزهن ولرو د مغزود استګنال چې موږ ته د استرس او خپګان خبرو کوي موږ ورته د استرس جواب وایو دا د غمب ان سټډي دا د تطابق اساس دی هغه وخت ورکه چې کلچ بریاله شو او استرس مورکه شي په دې وخت کې په خپل بري سو کې یو بلغه شی هم لرو نه یوازې مقاومت مدير شوی بلکې د نورو مهار تونه عبد فہی رشټو پرمټ کابل شي چې نیوی مهارتونه زده کړو او, او موږ باید ځوانان د دین اخواله استادانزو لغې شوهو نساتو ځکه چې دا د ژوند ادی فشارونه دي چې موږ د بریالیتو یا په نسل باندې بدلوي د دې مثال سره په بلخه کې درونی دوختیا ستونزې پڼخ شي او داسې ستونزې هم د ټولنست چپриал او موهیت ځکه انده دي خدا فشارونه ستونزې ډېر شدید دي د زهنی فشارونه د سینې د لکه آسمان اچوار کړي یا هم د دندله لپاره انټرویو یا مارکیو کړي یا د خوانځي په بسکټبال ټیم کې ونه منل شي او یا هم کله چې لم یو ملګری د مرستې وغوښتنو وکړي منفي جواب درکړي بلکې د حق جدي ستونزې لکه موریا پلارموت چې وفتح شي وی وی خداند ملصور کړی وی او همداسې لکه یو بل هیوتچ کډول شي وی است د هغه څه دي چې انسان ته روحي فشار ورکوي او دردوی او دا د استرس یا فشار د څه طبيعي دی لکه یو څوک چې مرشي او د دې چې خلک په مړي باندې خپق کیږي کله چې تاسو خپل اندله لا سور کوي تبي د خپل خفګان او نههلی احساس کوي او د دې سره سره موږ نور خلکو ته د ملاتړ لارښوونه او مرستو په سیګرزو چې په دې باخه کې خپل تجربه ورسره شریک کړو او همغه محال موږ اروپو هانو یا ډاکټرانو ته اړتیا نه لرو چې موږ عاملان هرڅه تجربه کړی وي روانه ستونز پر اختیار هم جدي ستونز بلل کېږي خل دې نه خوله او ستونز څخه د خلاصېدو لپاره دا هم ده چې یو پر بل باندې حساب وکړو او لیبل سره مرسته وکړو که په مسحبيبه کې هم ستونز ولرو نو حتما خپل مسحبي مشران تد او کستیکولارانيو د مشاورینو په څیر خلکو سره مرسته وکړو او تل په کورني عملګرو تک یې کړو د مثال په سر کې دروونی روغتي استونزه په نخښ شي د هغه نو روغي د آی سي ډی یا ډی اس ایم په تابع کبنده یو کې پیژندل کیږي او لرونی ستونز او نخواله سره ډیر توپی لري دوی په نړیواله توګه تشخيص او تایید شوی او د دماغی روغتي ایستونز او د زهنی فشار له نخو سره ډیر توپی لري دوی د شواهد او ثبوتونو پر بنسټ درملنې ته اټکل لري کوم چې د خالګو لوري بره ریګي چې په ځنګړیتو گئی په روزنه کې برخه اخیستې ده مغلخ حبغان څخه د بنظمي لوري تنزو او دا یو سپیکټروم نه گئی دا یو دوام هم ندي هم د رنگ مغد حبغان په محل د خوخی احساس نشو کولای او دا احساسات اجزا او کچنه یو زرو پچیل را منست کیږي چې خوخی تمنه پریګدي د بیلګې په ډول یو کس کولای شي چې د پاملرنې یا ساتنې فعالیت یا رواني بنظمي ایډی ایچ دی ولري اولدي له داسه حالت سره هم مخوي لکه خپل مور چې لاس اوري کړي وي او هم دا وخت عملی خپغان تجربه کوي او له اندي خنو سره مخوي دا چاره دوی ته روحي فشار ورکوي او دا سينه د لکه د خو نزيدو بسکټبال ټیم چې محروم شوي وي او يا هم د ملګرو سره د فلمونو د قاتلو پر مهال هیڅ ډول روحي فشار ستوځه او ګډوډی نه لري دا شاینه په وخت چوکاٹ کې واقعي دي شي دا ټول در دنیو رښتیا اجزادي منکوړې شو چې رواني رښتیا ولرو په داسې حال کې چې د موغي بيماريو د کټګوري چې لا نه دی او د ډیرا محمد چې په دوامدارتګ له دي حالات سره مبارزه وکړو په خبرو غان اوسترسکی را ګیر ځوانان ممکن د نورې رواني ستونزې پیدا کړې او دا د دې لامل کېږي چې دوی څنګه د دې ستونزو او ستریس پر وړاندې مبارزه وکړي او زانټریو وشغوري همدا رنګ رواني ستونزې د بیبي بی وराई او پر بونفس د نه باور لامل کېږي د رواني روغتیا ستونزې نورمالاتړ او درملنې ته هم اړتیا لري خبر عکس تخصصي رواني درملنه سي بي بی تي بیان لري پهر سره کڅوغ رواني ستونزه یان اروي ولري مګ باید تکر شواهد او ثبوتونه لمخي د دوی درمل نه وکړو د زهني ناروغي لپاره کولای شو چې نور نمونه لکه نهيلي ناراحتي قهرجن پریشانی او د سنورو کارو تر سو معلومه کړو چې موږ اوسني حالت په کومه کټګوري کې ده دی د د نمونه په یادولو سره کولای شو چې خپل مشکل په خطو ووایو او کغوړو چې رواني اختلال ستونزه ته اشاره وکړو نو که ولې چې د ډیپریشن کلمه وکاروو ځکه دا کلمه هم په ټوله نه کې عام ده او هر څوک پری پوهي دی شي کله نه الهي خفګان غم ستړس او د تاورتا نور ستونزې ته یا وځي یو ډیپ ډیپریشن نو وکاروو نو په دې صورت کې موږ نه پوهیږو چې ما شخص د کوم ستونزې په اړه خبرې کوي دراونینې رغې په بحث کې زموږ د ژبي او اصطلاحات کارونه ده اهمیت ورده د دې موضوع په اړه زموږ د ژبي سم کارونه د پام ماتو دروښک دا کې دوه مخه ځیته لارې چاره راخی پریک دی چې د لونین د روغې موضوع سره ستې هڅه نه وکړو او تیروتن هم ونه کړو یوازې چې تیروتن کولای شي چې د ناسمې درمالینې لامل شي او همدارنګه تیروتن کولای شي هغه اشخاص چې درواني ناروغي سره د جغورې نه په هرڅه کې دي د دې لامل شي چې د یو کس د خپل واقعي موافقت او انطفاعمنلو مخنیوي وکړي راځي فکر وکړو چې د جبناي اصطلاحات سره کټوکړو او کټه چه... کله چې د خپګان په اړه خبري کوو د موضوع ته یو ځ همدل خپګان نوم وکړوونه نور نمونه او که یو وینې رغۍ نور منفي حالتونه د نور نمونه وکړو د بستونځ نور هم را منستکړي خده چهارسته په خپل نوم وکړو